راشد خان کین چیک کو دا کینچ دے بعد چې د کم بیٹسمین آؤٹ کړی دا سلو رنزونو ته نږدو هغه یې په ځان هم نه ده پوه کړی وکټې تې ویشتې ده. اوس یې ته ګوره کیچ یې ونیولو زبردست کیچ یې ونیولو. اوس دا ګوره په ځان یې نه ده پوه کړی کلین بال کلین بال څلور کم اتیا باندې آؤٹ کړو نه شپږ کم غلط شو غلط چھو اس بیٹنگ چک اس دا بیٹنگ چک کا رشید خان والا دا میکسنگ ویڈیو دا میکسنگ دیتا ویل شی میکسنگ ویڈیو چک کا اس گوتے ایکشن تے ہوک بیٹنگ چک رو را کنگ کنگ پا دوانی نم نم کیگ دے نو دا چرتا اسی نم ندا دا بیٹنگ دا کویشی بالنگ دا کویشی کیچو ندانی ویشی کنگ دیتا ویل شی کینگ دیتا ویلش داو گورا چکیت سرپ چک ورا دا از ما دی فری مشواری ونی عمل کرده سگب تک